Bismillahirrahmanirrahim. Applications of Gauss law. The Gauss law application. د دینا په previous lecture کې مونږه discuss کړی دی what is Gauss law. نو که تاسو ته دی په previous lecture کې مونږ ویلو Gauss law how much flux is passing through a closed surface. د یو closed surface نه څومره flux pass کیږي یا field line pass کیږي. دا غو باره کې کله تاسو ته وایم نو موږ یو فارمولا according to Gauss د یو سرفیس نه ټوټل فلکس څومره پاس کیږي هغه برابر دی نیټ چارج انکلوز هغه سرفیس کې ټوټل چارج څومره دی نیټ چارج او ډیوایډډ بای اپسایلن ناٹ دا زموږ پریویس لیکچر دی د یو کلوز سرفیس نه مونږه ک فلکس معلومو پتا باندې صرف دا کول دي چې په دغه کلوز سرفیس کې څومره چارج دی نیټ چارج که هر څومره چارجونه دي نیټ افیکټ معلوم کا نیټ او اقا نیټ چارج راواله او په اپسایلن ناٹ باندې ډیوایډ کا په شرط دی چې په مینس کې بل سم میډیم نه کوي مینس کې بل څه ډایلکټریک انوالی نو بیا ډیوایډ کا په اپسایلن ناٹ اپسایلن ار باندې دا زموږ پریویس لیکچر نننې زموږ لیکچر دی اپلیکیشنز اف Gauss law او پای کې اولنې اپلیکیشن ادا دی location of x is charge on conductor که زه یو کنډکټر له چارج ورکم نو دا چارجونه به په کوم ځای کې کوېسچن بیا واورئ که یو کنډکټر له زه چارجونه ورکم که زه یو کنډکټر چارج کم یو سپیر یو کنډکټینګ سپیر چارج کم نو دا چارجونه به یي په کوم ځای کې نن زموږ دا مسلې حل کول دي د Gauss law مطابق هغې ته غوږ کېدئ د هغې لپاره به زه تاسو ته ایکسپلین کوم کیس نمبر فرست کیس سیکنډ کیس او تھرډ کیس دا به د دې یو اپلیکیشن لوکیشن اف ایکس از چارج آن کنډکټر 3 کیسز وي کیس 1 کیس سیکنډ او کیس تھرډ د یو بل نه ولې ډیفرنٹ دي او تاسو ته پته اوس ولګي اولنې کیس ها سر د چوي وي ایکس از چارج دې څه مطلب دی یاد ساتئ که زموږ سره کنډکټر هم دی خو دی ایز ا هول ګوره نیوټرل دی په ده باندې چارج نه دا یاد ساتئ ځکه موږ یو ویل دي زموږ سره چې ایټم دی یا څومره میټیریلز دي دا په نیوټرل حالت کې نیټ چارج پې ګوره زیرو وي نو دا دی چې کوم خبره کوي چې موږ به چارج ورکو نو ته به اول باډي چارج کې دا باډي د چارج کېدو لاجیک دا دی تاسو ته ما کلیر کړو یو باډي به یا الکترون لاس کوي یا به الکترون گین کوي نو یاد ساتئ که موږ وایو چې په یو باډي باندې چارج دی دا به چا چارج کړي به یې څنګه که زه هم په یو باډي باندې پازیټیولی چارج دی ته پوه شه د ده نه چا الکترون ویستي دي که زه تا ته چېرته ووایم چې په یو باډي باندې نیګیټیو چارج دی نو ته پوه شه چې دته الکترون را ننوتي دي چارج شوي ده الکتریفیکیشن یې شوی دی که ته یو عام خبره کې نو په یو عام که ته کنډکټر دی او که انسولیټر دی ټول دا ټول ایز ا هول نیوټرلي نو یو خبره خو دا په دې ذهن کې کېدی دا زه چې یم ایکس از چارج د ایکس از چارج مطلب موږ چې پې کوم چارج راوستی دی موږ چې څومره چارج کړي دی یا پازیټیو یا نیګیټیو دا مې درته ووي د پازیټیولی چارج مطلب د ده نه موږ د الکترون ویستي دي د نیګیټیولی چارج مطلب دته موږ الکترون ان کړي دي یا د الکترون اغوستي دي نو په یو باندې مثال په طور راغلی پازیټیولی چارج نیګیټیولی چارج نو بیا نیکسټ کوېسچن دا دی سر که تا په یو باډي باندې چارج راوستو تا ته الکترون لاس کړو په ده چارج راغی دا چارج په کوم ځای کې دا کوېسچن سالو کوو سر که تا یو باډي له الکترون ورکړو هغه الکترون واغستو نیګیټیو چارج شو دا چارجونه په کوم ځای کې پراته وي هغه موږ ایکسپلین کوو چونکې اوس که تا ته پته نه وي خو د لیکچر په اینډ به تا ته پته وي چې دا چارجونه که ته ګورې نو په کوم ځای کې به وي هغې ته غوږ کېدی کیس نمبر 1 به دای لیٹ کنسیډر ا چارج سپیر دا زما سره یو چارج سپیر دی د سپیر مطلب یو بال دی بال خو هغه بال چې دننه ټول ور خالي نه دی اوور آل سپیر دی ټول
سپیر شیپ ته بال له خو هغه سوای د وسپنې بال له ټوټل بال له دنه خالی نه دی وکې دی اوورآل به دی نیوټرلی یاد ساتئ اوورآل به دی نیوټرلی ښه وس که زه ستاسو دا تپوس وکړم چې په ده باندې دی ما پازیټیولی چارج کو د دې خبرې به څه مطلب وي چې دی ما پازیټیولی چارج کو د ده نه مونږ الکتران لاس کړل نو ته ماته ووایه چې په ده باندې چې د ده نه الکتران لاس شو په ده باندې کم چارج راغی پازیټیو ګرانوي ځان ته مخه نو چې پازیټیو چارجونه پرې رالو دا پازیټیو به یو بل اټریټ کوي که ریپیل کوي نو چې ریپیل کوي نو دننه به زور کوي که بهر ته به زور کوي نو چې بهر ته زور کوي جولاړ به شي او په باراني سرفیس په ارینج شي کلیر دا خبره نو د خبرې او ولې به یو بل ریپیل کوي ټو ګیټ الکتروسټیټیک ایکویلیبریم زه د یو ماشوم سره ناست یم یا زه د یو سټوډنټ سره ناست یم خوا ماته وایي اخوا شه یا یو سټوډنټ دی بل ته وایي اخوا شه نو دې ځان اخوا کي که نه هغه د لږ راډیو غوښ چې په قلاره باندې کښېني دې ته ایکویلیبریم وایي څه نوم ورته وایي ایکویلیبریم دې ته وایي چې په ده باندې نیټ فورس زیرو شي نو خبره انتهایی سمپل شو چې هغه دا ده لیٹ کنسیډر ا چارج سپیر دا یو سپیر دی په دله ما چارج ورکو لیٹ سپوز په اوله کې ګوره دا چارجونه دلته دي ښه سر دا تا کم چارج کو پازیټیو او دا پازیټیو چارج دی دلته دي ښه اوس وخت کې دی اوس چل به وشي چارج سپیر یا چارج کنډکټر وایي چې موږ چارج کو as shown in the figure وایي dot line is Gaussian surface وایي تاسو ته معلوم زه به درته ګازز لا اپلای کوم تاسو ته باید ګازز لا ته چې کوم ځای ته ګازز اپلای کې نو هلته کې به ته کنسیډر کې کلوز سرفیس کلوز زموږ ایکچولی ټاپک څه دی یاد وساتئ انسایډ ا کنډکټر انسایډ ا چارج سپیر چارج از زیرو زموږ ایکچوال ټاپک ګورئ دا دی چې په دې سپیر کې یا په دې کنډکټر کې بدل نه چارج نه ا چارجونه به ټول په کوم ځای کې سرفیس یا آوټ سایډ به هغې پروف ته ځو نو تاسو ماته ووایئ ګورئ د دې پوینټ نه مخکې دې ته راشئ دله چې ما دا ټول چارجونه ورکړل په دې ځای کې د غوږ کې دی نو زه یم ایټ آل پوینټ انسایډ کنډکټر وایي انسایډ به څه زیرو وي چارج زیرو وي چې کوم ځای کې چارج زیرو وي الیکټریک فیلډ به هم صحیح زیرو وي ایټ آل پوینټ انسایډ د کنډکټر ولې ډیو ټو الکتروسټیټیک ایکویلیبریم او د هغې مې توجه وي دا چارجونه به یو بل اټریټ کوي که ریپیل کوي نو چې دا ټول یو بل ریپیل کی کنه دا ختم نشو دا ټول لاړو او یا ښکاریږي راته په کوم ځای باندې ارینج شو په آوټر سرفیس باندې ولې صحیح گین کو دا ټکی به یاد ساتئ صحیح گین کو الکتروسټیټیک ایکویلیبریم دی ته وایي چې په یو باډي باندې نیټ فورس شي په دې ځای کې چې پراته و نو نیټ فورس په زیرو نه و خو چې یو بل ریپیل کړل چې ریپیل کړل لاړو او ټول په آوټر سرفیس باندې یونیفارملی ارینج شو مخکې په دې ډایګرام کې څه دي لیٹ کنسیډر ا چارج سپیر یا کنډکټر as shown in the figure ډاټډ لاین چې ما وستره ښکارېږي ته ډاټډ لاین دا آوټسایډ دی که انسایډ نو ډاټډ لاین از Gaussian surface inside a conductor inside ډایګرام ته ګورئ انسایډ کې چارج څومره دی زیرو ولې چارجونه څه شو هغه ریپل شو چېرته لاړو آوټر سرفیس نو زه د انسایډ خبره کوم ښه دا ګوره انسایډ دی inside charge zero day electric field zero day at all point inside a conductor due to da wali bar talalu sahi gain ko electrostatic equilibrium so the flux mutabiq the Gauss law mutabiq sa formula da charge enclosed divided by epsilon naught the flux formula ea q divided by epsilon naught was this is the khabari proof kom که یو کس وایي چې سر انسایډ ای زیرو دی نو چې ای زیرو شو زیرو ملټیپلایډ بای ای کیو اوور اپسایلن ناټ کیو اوور اپسایلن ناټ زیرو ملټیپلایډ بای ای از ایکوال ټو زیرو که ته کیو یوازې پاتې کې اپسایلن ناټ په ملټیپلایډ ته راشي زیرو ملټیپلایډ بای اپسایلن ناټ از ایکوال ټو یا خدا پروف کا چې انسایډ به چارج هم زیرو وي او بل طرف ته که ته وایې چې چارج زیرو دی زه راته ای ثابتوم چې زیرو وي نو غوږ کېدی زیرو ډیوایډ بای اپسایلن ناټ زیرو دا a پسې بیا ډیوایډ ته راوړي نو 0 ډیوایډ بای a بیا 0 ایٹ د end به ریزلټ راشي چې a is equal to 0 ریزلټ سره راغی که کس وایي ما پیپر یې ورکړی او ګران حال او پیپر یې ګران وي او کس ورته چې هر څه ته ماته خپل ریزلټ وښیې دا پرې دوا پیپر یې داسې وي او اخوا وي او دې خوا وي دا ټولې خبرې به ستا په ریزلټ کې ماته خپل ریزلټ وښیه نو که یو کس وایي دا دومره قیسې مونږ وکړې ریزلټ څه دی
result دا دی result دا خبر ده inside a charge sphere or conductor یاد بساتئ دنن نه پس inside charge به څومره inside 0 e به څومره نو سر په کوم ځای کې وي ځکه تا خو له پاسه لیکلی چې چارج سپیر دی چارجونه پي نو چارجونه په کوم ځای کې چارج از پریزنټ آوټساید انساید باندې او ولې او دا مې ته ټول ایکسپلین کړو چې ولې به ځي خبره کلیر شوه دا و کیس نمبر فرست اوس څه دی کیس سیکنډ هم دغه قصه ده هم بیا سپیر دی او ما وله چارج ورکړی خو فرق پکې څه دی دننه هلو دی هلو پیژنئ ډډ دی ډډ بال چې دی لیدلی خو هغه بال چې دننه پکې اسیم به بال کې څه نه دننه خالي پروت وي دننه صحیح نو A to Z دغه ټاپک دی او دا خو انتهایی سمپل دی ته چې دله چارج ورکې دننه خو خالي دی په کوم ځای ته به ځي آوټ سایډ ته او په یو ځای پراته یې که نه ډسټریبیوټ شوي به ولې چې تا پې چارج راوستی پوزیټیو یا نیګیټیو اټریکټ کوي به بل که ریپیل کوي به یو ټول به ارینج کېږي نو اټ مینز دیټ که دا په دې کیس کې چارج سپیر دننه خالي نه و ټول یوه ګوله شانتې وه ګوله ځکه ویم تاسو هارډ بال چېرته لیدلی دی هارډ بال او داسې دغه هغه هم سرته لړو او دا چې دی بلکل خالي دی خالي نو هغې ته غوږ کېدی کیس نمبر 2 اقا ډایګرام اقا قصه consider a hollow charge sphere یا conductor as shown within دا ټکی اهم دی ها سوال دا within مطلب څه شو inside a charge sphere کیوں بسئی 0 e بسئی او په ډایګرام کې وزته د ګاشن سرفیس نه دا انساید ګاشن سرفیس دی په دې کې څومره چارجونه پراته دي 0 فیلډ په کې څومره دی 0 نو کیوں 0 e 0 in Gaussian surface ولې all charge will present at outer نو په دې کې سی پی او فرق شو که هلو دی او که هلو نه دی دننه ډډ دی او که دننه ډډ نه دی خو چې تا ولې چارج ورکړو دا چارجونه به تلي او په آوټر سرفیس به ډسټریبیوټ شي او وجه یې څه ده تا ولې چې کوم چارج ورکړی یا به پازیټیو یا به نیګیټیو یا به یو بل ریپیل کړي او چې ریپیل کړي الکتروسټیټک ایکویلیبریم ته به لاړ شي هغه به هله ځي چې به دو نټ فور زیرو شي چې یو بل ریپیل کړي او په آخري سرفیس باندې ډسټریبیوټ شي نو که کله هم تاسو ته څوک وایي چې موږ یو باډي چارج کړي ده دا چارج په کوم ځای کې پروت دی نو ستا انسر به وي انسایډ به نه وي په کوم ځای کې به وي آوټسایډ د سرفیس کیس نمبر 3 ویری امپورټنټ سر که زه داسې چلو اوس وکړم یو بل یو ډېر ښه انټرسټینګ قصه راغوږ کېدی ښه که زه په دې سپیر کې دې سپیر له چارج ورکړم یا دلته یو خبر ده که زه په دې کې دننه چارج کېدم په دې مینس کې ولا چارج کېدم بیا به یې چلي کوېسچن واورئ مونږ خو چې چارجونه په کوم ځای ته تللي دي اوټ اوس که زه په دې سپیر کې دننه چارج کېدم یا هم پکې یو چارج راوستو خو په سینټر باندې پروت دی نو اوس بس چلي هغې ته غوږ کېدی په دې کې به یو قصه وشي دا بیا یو کنډکټینګ سپیر دی په ده کې ما چارج کېښودو په سینټر باندې تاسو ته پته ده د چارج دپاره د پازیټیو دپاره فیلډ کوم طرف ته آوټورډ ای دی دا فیلډ دی اوس غوږ کېدی سر اوس په انسایډ لکه دا ګوره دا به کې نشته ښه دا قصه به کې نشته اوورآل دا سرفیس دی اکچوال سرفیس دا دی دا بهرنی او دا چارجونه هېڅ هم لا نشتي ګورئ دا صرف سرفیس دی تاسو دپاره به زه بیا وباسم دا زما سره یو سپیر دی هېڅ قسمه چارج پې نشته نیوټرل دی او زه راشم د ده په دې سینټر کې چارج کېدم نو سر که اوس زمانه څوک تپوس وکړي چې په ده کې به نیټ چارج انسایډ څومره یې اوس هم نو هغې ته غوږ کېدی انسر دی بیا هم وایي زیرو به اوس د هغې د زیرو کېدو وجه واورئ چا ولې غوږ کېدی په دې کې به دا چارج یو چل وکړي موږ یو پراسیس ویلو انډکشن څه ویلو انډکشن دی ته وایي چې کله ته یو چارج باډي نیوټرل باډي له نږدې راوړي ټچ کوي به ورسره نه نږدې نو دی به یو چل کوي مثال په طور که دا مارکر پازیټیو دی او دا ما دې شیټ له یا دې سرفیس له نږدې راوړو دی به یو چل وکړي په دې سرفیس کې چې دا پازیټیو دی خاله په دې سرفیس کې چې دننه کم الکترون او پازیټیو او نیګیټیو دي او اوورآل بیلنس دي نو دا به یې چل وکړي چې دی به ترې هغه نیګیټیو ځان ته راکاږي ولې دا پازیټیو دی نو دی به هغه نیګیټیو ځان ته څه کړي اټریکټ کړي په څومره مقدار څومره چې د مقدار دی یاد ساتئ نو غوږ کېدی که دا 2 کولم دی 2 کولم پلس 2 نو دی په دې سرفیس کې چل وکړي دی په دې سرفیس باندې دلته کې راولي -2 کولم
انډکشن دی ته وایي او په دې باراني سرفیس باندې به څه راولي +2 کولم دې ته الکتروسټیټیک انډکشن وایي انډکشن مین چې دی به څه چل وکړي کم فیس چې دته نږدې دی په هغه باندې به اپوزیټ چارج راولي کم فیس چې لرې دی په هغه به خپل مطابق سیم چارج راولي نو دغه شان دی چل وکړو ورکېږي تا چې دی کېښودو څنګه داسې چل وکړو د دننه طرف ته تاسو ما ته وایي دی به د سپیر په انسایډ باندې کم چارج راولي چې دا پازیټیو دی په دې به څه راشي نیګیټیو خو بار به څه راشي نو ستاسو نه کوېسچن دی د دې چارج مقدار به څه وایي که د دې چارج مقدار به څه وایي که د دې چارج مقدار به څه وایي سیم به وي په میګنیچیوډ کې به سیم وي د انډکشن د وجې نه نو اوس چل څه وشو که زه تاسو ته ووایم چې په دې ګاشین سرفیس کې دننه تاسو دا رډ لاین ښکارېږي ښکارېږي راته دا انسایډ دی که آوټسایډ انسایډ زما ستاسو نه کوېسچن دی اوورآل په دې ځای کې وګورئ نټ چارج به څومره وي بار نښه په دې ځای کې به نټ چارج څومره وي زیرو ولې به نټ چارج زیرو وي چې څومره څه دی پازیټیو دی او دومره که تاسو ته ګازیز لا یادوي ما ته اوس لیکلی و ګازیز لا دا زه انسایډ خبره کوم ښایي انسایډ نو ګازیز لا مونږ ویلی و ګازیز لا وایي چې فلکس په یو ځای کې څومره وي نو هغه دا دی نت چارج انکلوز ډیوایډډ بای څه نو دا راته وایي چې دننه نت چارج زیرو دی نت چارج څه دی نو چې نت چارج زیرو دی فلکس په هم صحیح مطلب دننه ګورئ څه نشته اوورآل هو بهر فیس باندې څه شته که نشته کم چارج پاتې شو نو لږ سوچ وکئ تا پازیټیو چارج دلته ایښودو خو د هغه ټول افیکټ ګورئ بهر اپیر شوی او فیلډ لاین دننه به نه وي فیلډ لاین به کم طرف ته بیا قزله خبره ده انسایډ چارج څومره شو انسایډ چارج زیرو انسایډ الیکټریک فیلډ زیرو انسایډ الیکټریک فلکس زیرو دا خبره به ته یادې دا ما چې سوي دا ته په الفاظو کې اوس لیکم ګورئ کیس نمبر 3 let put a charge plus q دا دی ښه positive charge inside hollow cylinder sphere there will be negative charge inside دته اشاره دی دنه negative راغی and positive charge outside دته اشاره ده ولې due to electrostatic induction خو چې ته electrostatic induction پیژنې electrostatic induction mean کله چې موږ چارج باډي نیوټرل باډي نږدې راوړو کم فیس چې دته نږدې دی لکه مثال ما چې پازیټیو راوړو دی به د هغه نه الکتران ځان ته راکاږي نو په دغې فیس په نیګیټیو راشي هغه پازیټیو به د ځان نه ریپیل کړي نو هغه به د بل سایډ ته شفټ شي ښه کنسیډر ا ګاشین سرفیس د ګاشین سرفیس څخه دا یو کم ځای کې انسایډ کنډکټر او تاسو ته وګورئ نیټ دی نه وایي چارج خو کم چارج وایي net charge in the Gaussian surface is our net charge that is sumra positive that sumra negative as a result inside net charge is equal to 0 as a result E is equal to 0 and positive charge is present kate ma khud khubar effective bahar de at outer surface at the end result دا راغی چې کلم سو کوئی چې زما سره یو چارج باډي ده داغه ټول چارجونه به انسایډ نه ایگزیست کیږي داغه ټول چارج په کم ځای کې په آوټسایډ به ایگزیست کیږي